Chị cháu cái mang khỏi ta bởi chiếc khoa đi. Mang này ta bởi chiếc khoa đi. Dù có lột chị cháu cái mong. Chị mong mong cái này. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شروع کوم په نامه دا خدای چې ډیر بخون کې مهربانه باندې عزت مندو علاقہ د بډبیری خبر شوم چې د کاکا د جون پډیر سخت باندې تیریږي. کاکا د ګردو بیمار دی د جون نډې تنګ راغلی دی. تاسو سنکو کاکا څنګه جون می ډیر خراب روان دی خپل بیمار ما د ګردو تکلیف لرمه ګردې می خراب دی دواړه او پر ډېر تنګ یم نو ډېر تنګ دي خپل ژوند نه پر ډېر تنګ یم نو پوه شه ډېر مشکل کې ما یو خو قرضدار یم یو د ډاکټر هم قرضدار یم دکاندار هم قرضدار د بټۍ قرضدار او بس نور نه نور مې ولا کې هیڅ اثر کیږي یو الله مې په سر ولاړ الله مې ګوري او نور مې الله ډېر خراب دي او په قرآن دې ډېر تنګ یم د خپل ژوند نه پر ډېر تنګ یم نور نه دي نو قسم دې ځان وژنه مزه نه خبره وره خبره وره قران دې تنګې مونږ د خپل ژوند په تنګې مونږ چې قران شدي خو تراش نور ولا نه دي دا په چور ګورم په شه خپل ریسي م پروت م ګردو تکلیف لارم ګردې مې خراب دي دوه باندې څه وکم دې باندې څه وکم څه ونه کما دوه باندې چې شاو وې وزنم چې شاو وکم قرضدار ما خلک نه غواړي دکاندار غواړي ډاکټر خپل په سپټال نه قسم دې بیګا سپټال نه نه پیسو نه نه علاج نه راغلی م په کور کې پروت ما نور څه وکم دونه رزق غواړي کارداران نه غواړي بټي کې نه غواړي مشکل کې مو ډیر سخت مشکل کې ما دغه حالات می ده دغه نور پښتنه یو کړه مشمان نه استي وای ګور دغه حالات دي ورکه د کورواله دي بیمارم دي اورې پریشان هم دي د جنم تنگ دي تاسو سره ورواړي زمنګ اورو دا وی انا د من ولا چې ټول د خپل جوړ نه نور تنگ بچی من ټول مریضان دي قاون می بیګا د نه پیسو نه هسپتال نه راوړې کور کړل لا پروت زما غو غدیا نه بل اسره نه څه زو دي بچو څه چې ما نه کوي دا بچو خو دا بچو خو لري زما نور چې یو کوم غدیا دي ما نه مارګ راي غدیا دي ما نه مارګ راي ما سره یی چام رستا کوم ما کو نکړه زما یی چام غږ جګ نه کوي چام ما واز وانه ورې ته زما څو کوم زما په خیر د الله نه بل اسره نشته دي خو دی ادي ما بس ورکه بس خو دې ته وره بس خو دې ز نور ورور دې را تنګ مې لز لکه روپې د بټۍ قرضدار د ولکه د دکاندارانو دي ما نه غو بچی رز غواړي د دوه جام نه د دوه جامې نه ته د دوه یو شه نه ز چې شه او کوم میړم په دیال پروت قسم چې ما سوالم کړي د نور ز په خپل سوال باندې شرمېږم منګ نند سار نه نار ګرځي کو په موږ باندې چې هم پښتو غیرتونه کړه که دومره پښته نه زما بچو له دې وګوري دا زما بچی نو د دې افغانان ورونه بچی دي دا دې وګوري خیر دې د الله په رضا د خدای په خاطر باندې موږ سره منډه وکړي موږ سره کوم ما کو که زه د دې بچو د لاس نه بس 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 دا وګور دا ټول مریضان دي د دې سر له وګور ما سره هیڅ حکم مرسته نه کوي بس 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 الله بخیر ما سره کوم ما کو نه کوم موږ باندې لاس لکه روپۍ د بټۍ دی روره زبې د کم سینا کم مال خو هیڅ حکم نه راکې منګر درزک درک نشته د جامو نشته د یو جی نشته ټول وړه قسم چې اوس وځي د درانا درک مې نشته لاسې د سیلونو بیټرۍ لا ناشته ما الله بخیر کی الله بخیر خور کی بس خا بس خا ګر هسپتال نه راغلی مې د نتیه سور نه ځوانه دا وګوره د ګر هسپتال نه راته ته دلیا مزه نه علاج نه پاتې ما پیسې شته دی دی باندې چې یو کوم دی باندې چې یو کوم نور دې قسم دې خپل ژوند د پر نو تنګ مزان نور وژنم ها پولان دې تنګ ما او هر افغان رور می پاکستاني یو غانه چې په هر ملکی رور په شما له لاس راکې او ما دغه د غلامۍ ژوند آزاد کړ او د غلامۍ نه نور خلاص کړ د الله په خاطر باندې د الله په خاطر باندې ولا نو دې تنګ ما دې خپل ژوند پر نو دې تنګ ما پوشي دغه می حالات بچو می دا حالات یې څو ګورې بچی ته خو چې د مور او د پلار دی حالات ته ګور ته بس هم خفه کیږي کنه خفه کیږي ولې چې یم نشته یم نه صبر هم څه لګي ولې ګور زه قسم دې راځه عزت مندو زه بس هو يم جی د دې د فریاد ته خورکه دا جړه د ماشومان دا جړه زما د ویلو ایس مقصد لري پاتې جی زه چې خبرې کوم بس سې فزول دي جی تاسو هر څه وریدل د کاکا د حرکتم تاسو کتل د خورکی د هر څه موګه د ماشومان غللو د جړام تاسو کتل دینه باندې زبس نور سوې مې جی
مالا والله که خبر راضی بس جی بدا غریبانان دی لاچار دی بے وس دی دی سرم راستو کی جی الله قسم چې ډیر زیات خفقم ډیر خفقم جی دا مورکه چې کوم دا ځان رو بغولو کوم فریاد جی وکو دی غریبانو سرم راستو کی جی الله بتا صلی الله علیه و سلم ډیر ډیر مننه جی الله خوشاله کی قدر منش السلام علیکم